नन बयान द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अखलाकी आदतनो के दयव आदत च्याग सदाकत दे रिश्तिया वैल दी और दरोह नजान सातल ददे पबारक के द कुरान और द हदीस परणा की और सो खबर इस्ता सुबड़ान दे आरस कोल वाड़म जमा मुख्तरमो अल्लाह जल जलालुहु चिकम सिजुना मुंग दपार मुकर्रर कड़ी दी और हुक्मुने बयान कड़ी दी अगी कि जमुंग दपारा द दुनिया और द आखिरत द द्वानो फायदी आओ कम सीजन न चे अल्लाह जल जलालुहु मना फरमाएले दा नुपागी के जमंग द पारा द दुनिया आओ द आखिरत द द्वानो हलाकत और तबाही वी उम्दा का सिलसिला के यो सीज चे अल्लाह हुकम दावे फरमाएले ने मुंगता अगर इश्तिया वेल दी आओ पर इश्तिया बांदेजान क्लक आउटिंग सा दिल्ली पदे के जमुंग द दुनिया और आखिरत द द्वाणो कामयाबियानी और खैर और बलायानी दी आओ अल्लाह जल जलालुहु मुंगा द दरोगो ना मुनिकड़ियो पदे दरोग के जमुंग उस्तासो द द्वाणो द दुनिया और आखिरत हलाकत और तबाही और बर्बादी द रिश्तिया वेल प मुआशरा के ددی ډیر سخت ضرورت وی او پدې سره معاشری آبادی کی او معاشری ترقی کی او دا سے خلق په تمام دنیا کی کامیاب ثابتی او دروغ دا داسې یو خطرناک سیز دی چې د انسان وقعت او قدر او قیمت او اعتماد او بروسا دا بالکل ختمه ای معاشرہ کی ددی دروغ و پوجبان تباہیانی بربادیانی او ہلاکتو نرازی او سمرچ معاشرتی بگار او نقصان دے دادی کی ددیر و کردار دادے چی دا پا دروغ و باندی آبادی شیوی دا دروغ و دا کردار پوجبان دی بیا دا معاشرہ دا تباہی او دا نقصان طرف تزی ددی وجنا زمونگا موجودا چکم معاشرہ او زمونگ موجودا چکم رہن سہن دے نپدی کے ہم ددی رشتیا او دیر سخ ضرورت تے خو افسوس چشت دینا او پدی موجودا دور کم ددروغ و نزان ساتل ددی دا پار دیر اہم دی خو افسوس چپدی معاشرہ کے ٹول ددروغ و نظام شروع دے دا ادنا نوال تر آلا پوری افسر نوال تر ما تحت پوری وڑکی نوال تر لوی پوری والدین نوال تر اولاد پوری خز نوال تر خاوند پوری او حکمرانان نوال تر عوام پوری دا ٹول پا دروغ باندی لگیا دی او پا دروغ باندی عادت دی او افسوس بیا پدی خبر باندې ډیر زیات دی چې په معاشره کې دا اړو ګناه هم نه ګڼلې کیږي یعنی خلک پدی باندې اړو پروا نه کوي او د خلکو په نظر کې دا اړو سه ګناه نخکاری خیر دی بس کچا وکړل نو خیر دی دا زمونږ د خلکو هغه معیار جوړ شوی دی د معاشره او نن په دی دور کی چه کم یو کس رشتیا وی نو آغا دا خلقو پا نظر کی بے وکوف او قمق الخکاری او سوک چه پا دروغو کی دا طول و نزیات ماہر وی نو آغا پا دی معاشرہ کی سمجدار او اخیار او ماہر او قابل گن لے کی گی لکدا زمون دا دی معاشری معیار تاو گورا چه پا دی معاشرہ کی معیار دا جوڑ شو چه دروغ ویون کی کس تا عقل مند وی لے کی گی او رشتیا ویون کی کستا قمقل و بیوقوف ویلی کی نظام مخترم دا غوخ کی بیا دا عذاب و راتلل دا دیر آسان شی او پدی وقت کی دا سکون ختم دل دا بیا عام شی او پدی وقت کی پریشانیان زیادی دل دا ضروری شی او پدا سی دور کی بیا
جگڑی پیدا کیدل دا یو معمولی خبر جوړ شي او پدغه وخت کې بیا پکورونو کې د طلاق پورې نوبت راتلل دا بیا زمونږ د خلقو عادت او شعار جوړ شي زما محترم دغه وخت کې اسلامی تعلیماتو کې بیا خاص کر رشتیا او طرف تزان را وستل دا ډیر زیات ضروری دی اللہ قرآن کریم کی فرمائی اے دا ایمان خاوندانو دا اللہ جل جلالہ نہ اویرے گئے او تاسو رشتیا وین کو کسانو سر شامل شے او رشتیا وین کی کسان جوڑ شے اللہ پاک دا قیامت دا ورز حالات ذکر کئی فرمائی یوم ینفع الصادقین صدقہم دا قیامت دا غلوی ورز باندے با فائدہ ور کئی رشتیا وین کو کسانو تا رشتیا ویل اگئی چی کم رشتیا ویلی وی دا با والا فائدہ ور کئی او چی چا دروگ ویلی وی نو اغلا بابا نقصان ملاوی زما محترمو دا دی دیر سخت ضرورت تے اس پدے معاشرہ کی چی پدے باندے مونگا کار شروع اللہ پاک قرآن کریم کی فرمائی چی اے خلقو دا ایمان خاوندان اغا خلق دی چی اغا خزی دی او کسڑی دی چی اغای رشتیا ویون کی وی دا رشتیا ویون کی سڑی او رشتیا ویون کو خزو تعریف اللہ پاک قرآن کریم کی کڑے صادقین و صادقات رشتیا ویون کی سڑی او رشتیا ویون کی خزی دا اغا دی چی اللہ پاک ددائی دا پار بخنم کڑی را او ددائی دا پار اڈیر لوی اجر او ثواب اللہ مقرر کڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث مبارکو کی فرمائی انسان چی کل دروغ وی نو وی دد دروغ پا وجہ بانے دد دا خلین دم رسخا بدبوئی زی چی دا اغا بدبوئی دا وجہ ندسر چی کم نزدی فرشتا دا اغا تی تنگ شی او اغا نزدی فرشتا اغا دا دن دا یو میل فاصلہ کی لری لاد شی زکا چی اغا دد دا خلین کم بدبوئی زی اغا نشی برداشت کولے ادم رسخا بدبوئی وی چی فرشتی دا اغا بدبوئی پا وجہ بانے دا دی انسان دا یو میل پا فاصلہ کی لری ادری گی زما محترم دا دمر خطرناک جرم دے او بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو حدیث مبارک کے فرمائی الصدق ینجی رشتیا وین چی کم دی دا نجات ور کئی انسان تا والکذب یہلک او دروغ وین چی کم دی دا انسان ہلاکئی او بلزے کے فرمائی رشتیا ویل یہدی الالبر دا دنے کئی لارا انسان تخئی وین البر یہدی الالجنہ او نیکی چی کمرا غا انسان تا دا جنت لا رخائیں او حضور پاکو فرمائی لیا او سرے رشتیا وی روزانے وی دا دا عادت دا رشتیا وجور شی تردی چی دا اللہ جل جلالو پا نزبانیم دا اللہ پا کاغذنو پا قانون کی دے بیا رشتیا ویون کے اولی کلی شی چی دا سرے رشتیا ویون کے دے راس باز دے راس گو دے او دے صادق دے او کم یو کس چی دروغ وی حضور پاک فرمائی دروغ ویل دا انسان تا دا نافرمانی او دا گناہ لا رخائی او انسان چی کل پا گناہ کی مبتلا شنو دا گناہ او دا نافرمانی دا انسان تا بے دا دوزخ او دا جہنم لا رخائی او چی کل دے دا جہنم پا لا ربان دے روان شی او جہنم تا ارسی گی حضور پاک فرمائی دا حلاک شو دا تباو برباد شو او بے فرمائی لیو سرے دروغ وی ننیم دروغ ہوئے سبائیم دروغ ہوئے دا سی یو سوزلے چی دروغ اوئے تردی چی دغا انسان پا دی دروغ ویلو ویلو سرا اللہ جل جلالو ہو پا نزبانے دا اللہ پا کاغذنو کی دے دروغ جن اولی کلیشی چی دا سرے دروغ جن دے نو چی کم یو کست دا اللہ پا دا طرف دا دروغ جن لقب ملو شنو بد دا خلاو تبو برباد شنو دا پا خبر باندے کا خلق بے اعتماد و یقین کئیم نو کئی دی کن اللہ پا کاغذونو کی دے درغو جن عصاب کرے دے زما مقرمو یو صحابی رالو اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زتاسو نے یو سوال کو اگا سوال دارے چھے دا سی یو عمل را توخایا چھے اگا عمل کولو پا وجہ باندے انسان دا جنت حقدار او مستحق گرزی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اغا عمل رشتیا ویل دی بس رشتیا ویا دا غا رشتیا ویلو پا وجہ باندے انسان دا جنت مستحق گر دی دا جنت حق دار گر دی او دا غا انسان با جنت تزی نبیادہ صحابی وی
اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سے عمل را تو خایا چھے دا اغا عمل پا وجہ باندے انسان دا جہنم مستحق او حق دار گرزی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائل اغا دروغ دی دروغ چھے دروغ دا انسان حق دار جوڑائی دا جہنم بس دے با جہنم تزیو دے جہنمی دے زمان مخترم دا دیر حرام عمل لے او یو دروغ نا چھے انسان بچ شدے دا دیر گناہون نبچ کی گئے. زمانگا علماء کرام فرمائی دروغ ویل دا دکور گناہون جڑ دے جڑ بنیاد دے بنیاد. یو دروغ ویل دا دے پا وجبانے با تسو گناہون کی مبتلا کی یو دروغ نظان ساتل تب دا دے پا وجبانے دا دیر گناہون نبچ کی گئے. یو صحابی ارالو وے اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما کی سلور خراب عادتو نے دی او دا دے سلور و خراب عادتو نو یو زل نپری خودل ما تا گران دی نشم پری خودے دا سلور وارا گنارا او خراب عادتو نے دی درو وے ما شراب سکم زنا کوم او غلام کوم دا غا سلور غٹی غٹی برایانی او گناہ کبیر پا ما کی دی اے دا اللہ رسولہ سلور وانا خونشم پری خودے او دا راتا پا یو ظلم آن دے پری خودل گران دے خودے کی راتا یو تاسو اخائے یو با حضیر وقت کی پری دم چھے کم راتا تا اوے لو ام اغب پری دم. حضور پاس صلی اللہ مردو فرمائل وی حضیر وقت کی دروغ پری دا دروغ ویل پری دا بس دوی دا اللہ رسولہ ستا پا لاس میں دا وعدہ اکڑلا چھے بس نن نرس تو بزا دروغ نویم چھے عرص کی گی زبا دروغ نویم دا میتا سر وعدہ. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خدمت نا چھے دا صحابی لارو نو دے پا خپل ہوئی وی چھے شپشوا نو ما خود دروغ بریخی دی شپشوا نو ای اول زما ارادہ شوا شرابو طرف تا چھے راش دا شراب اس کا ظلم اوشو شرابو تا ما وی چھے راش شراب اس کا نو ای زلو کی را تا دا خیال سمدستی راغلو وی ٹک دا شراب خوب تو اس کے خطا یو حضور پاک سر وعدہ کرے رچے زبا دروغ نوے ما نو که سحر لانے او دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پا خدمت کے ددا ہوئے چی یرا ما شراب نے دسکلی نو تا خو دروغ بیا ویل سنگ پری خودل تا خو وعدہ کرے دا اللہ نبی سر چی دروغ بننے ما نو دروغ بے پری خیری نو کتا دروغ وے نو بے پاگی کے خپلا وعدہ خلافی کے رازی او دا خوا عمل نرے او کنے رشتیا وے چی یرا واقعی ما شراب سکلی نو اسلام کی دا شراب سکلو سزا داوا پا آغا وقت کی ما او اسمشتا اسلامی سزا گانو کی چی اسی کوڑی بدتا ملاوی گی اسی کوڑی بدے سزا خوری چی چا دا شراب و اقرارو کو یا شراب پہ ثابت شد. نو دا صحابی وی وی ما تشپی وی کہ سہر زو حضور پاک تا رشتیا وی ما چی شراب مسکلی دی نو اسی کوڑی برا تا ملاوی گی نو پا آغا اسی کوڑو کی ما تا بیا سزا ملوشی نو وای ما شراب پری خودل نو وای لک سات پس ما وی چراش شراب قاسم نہ شمس کرے دا زنا بو کمن نو وی زنا طرف تم خیال لارو نو وی آل تم بے سمدستی میں زلہ کے دا خیال لارو کہ سہار تے پیغمبر علیہ الصلات والسلام پ خدمت کی وے رشتیا وے چھ ما شرا زنا کرے دا نو دا زنا سزا خدا را چھ واد کرے سڑے اغب سنساری گی نا واد کرے سڑے غیر شادی شد دا چھ کم نے اگر بان زنا ثابت چھ نو اگر تب سل کوڑی ملاوی گی نو تا خوب بے سزا خورے او کنا دروغ وے التا چھ نا ما زنا ندا کرے نو خوب دروغ کی را لی او تا حضور پاک سر دا واد کرے رے چھ ما دروغ پریخی دی نوی دا دی پا وجہ باوی چھ بس خبر دارا چھ دا زنام نو کومن نو زنام میں پریخوا نوی بیارا تا پا دی شپش پا کی دا خیال لازو چھ راش دا غلا خوکا کنا نوی چھ دا غلا ارادہ میں کلو شوا نوی دا غا ٹیم کی میں بیا دا غا ذہن تا خیال را لدا دوارا وی کسا ہر دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت کی رشتیا وی ما چھ ما غلا کڑی دا نو لاس برانا کٹ کی گی زکا دا غی سزا دارا چھ لاس بتی کٹ کی گی او که دروغ وی ما چه ما غلا نده کری نو ما پیغمبر علیه سلام سر پده وعده کری ده چه ما دروغ پریخی دی نو وی ددی پا وجه بانده زبیا ده دغنم بچ شو ما ده غلا کولو نم نو وی سهر چه شو نو وی جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کی حاضر شم وی ما وی ده اللہ رسول تارا تووی چه یو عمل پریک دا دروغ ویل پریک دا نو ما یو دروغ ویل پریخ دل ده یو دروغ ویلو
پری خودو پا وجہ باندے زد دریو نور گٹ گٹ گناہون نا اللہ بچ کما زنا نم بچ شم او دا غرنگی شراب نم بچ شم او زد دغلان هم بچ شما او دروغ ویل خما پریخیو نو اللہ جل جلالہ دیو دا دروغ پریخودو پا وجہ بانے دا سلور غٹ غٹ گناہون نزب بچ کما نو دی حدیث ندا معلوم شوا چه کم یو انسان دروغ ویل پریخ دی اللہ پاک با دے دن دیر غٹ غٹ گناہون نچه کم دے اغب بچ کی او چه کم یو کس دروغ ویل نپریخ دی دے و پا دیر غٹ غٹ گناہونو کی مبتلا کی گی او غٹ غٹ گناہون چه کم دی اغب دے خامخا کی زما محترم دروغ ویل دیر لوی وبال دے وبال او بیا خاص کر اغا دروغ چه انسان د نور خلق دا خندا د پار دروغ وی سوک چه نور خلق خندای او د بل د خندول د پار دروغ وی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د دی سڑی د پارا د دی خزی د پارا د دی انسان د پارا دریزل فرمائی دی ویل له ویل له ویل له حلاکت او تباہی د د پارا حلاکت او تباہی د د پارا حلاکت او تباہی د د پارا کم یو انسان د پارا اغا انسان چه اغا قوم تا او خلقو تا دروغ دا دی دا پارا وی چه دا دی دا پارا لیدو حکا دا دی دا پارا چه دی خنداو کی او دی او خاندی دا دی دا پارا دروغ جوڑ کردی دی چه پا دی پانی خلق او خاندو ما نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ویل اللہ ویل اللہ ویل اللہ دریز علیو فرمائل حلاکت تباہی دا دا پارا زمان محترم دا ویل لفظ نرے دا پا عربی زبان کی دا دیرو ماناو دا پار استعمالی گی حلاکت تم وی تباہی تم وی بربادی تم وی ناکامی و نامرادی تم وی او خاص کر پا جہنم کی یو کندرا چاگا دیر جور کندرا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل صحابو یو گرز آواز ووری دا تاس ووری دا گرز آواز وی او جی وی جبری علیہ السلام نما تا پوسکو چے جبری علیہ السلام دا گرز آواز رالو دا دماکی گنتے آوازو دا دسا آوازو وی جبریل علیہ الصلات والسلام را تو فرمائل اے دا اللہ محبوبا دا پا جہنم کی یو کندرا دا غی کندی نم دے ویل نن اتیا کال مخ کی اگے کی یو فرشتے کانے دا غی نا بر طرف نا ور لڑکو دا دید پارا چی دے کندی تلاشی اتیا کال پس دا غی گہرائی تا ور او رسیدو نو دا اغا کانی دا رسیدو اغا گرز او آواز تسوو نو جہنم کی او کندرا نو می ویل دے ویل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دغا حلاکت دغا ویل کندا دا اغا انسان دا پارا دا سوک چی بل انسان تا یا قوم تا دا دی دا پارا دا روغ ہوئی چی دی او خاندی زمان مخترم و باقی خود تاسو پوئے گئی چی خلق دا روغ وی دا خندا دا پارا چی دا نور خلق خندا حاصل کی اغاست ایت سوئی لطیفی ہوئی زمان مخترم و دغا لطیفی ہوگو دغا لطیفی کا حقیقت باندے مبنی وی بلکل بے شک تک دا کو حقیقت باندے مبنی وی او تاسی و فرضی شے جو کرے وی دا زانا بل ندے اور یہ دلی دا واغا دے بیان کرے دا نو زمان مخترم و دا دروغ دی او دا دری قسم ویل لفظ اللہ پاک دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی دا پار استعمال کرے ری چی سوک دغا حرکت کئی نو زمان مخترم و منگا سمر خلق پدی کی مبتلا ہے چی خلق و خان دی دا خلق دا خلق و خندولو دا پارا مونگا دروغ ویو او بیا عجیبا خبر دارا دروغ پدری قسم دی دا چی کم عذابو نذکر شون دا دا اغا ولو کی دروغ دا پارا دی ولو کی دروغ سدی ولو کی دروغ دا پارا دا حلاکت دا تباہی دا دا جہنم کندی دا غا فرشتا دا یومی الفاصلہ کی لرتلل انسان دا جہنم مستحق او حق دار جوڑی دل او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا فرمانے کی مبتلا کی دل دا طول عذابونا دا آغا دروغ ویون کی دا پار دی چی آغا دیر معمولی دروغ وی لکہ زمان استا پنیز باندی معمولی دی دا شریعت پا نظر کی آغا معمولی نی آغا معمولی دروغ سشیرے چه زمان محترمو یو پلار یا یو مور خپل بچی تا دا بہلاولو دا پارا یو دروغ اوئی چه بچیا سبا دل دا سیز روڑم کنا معشوم جاری کنا من جاڑا بچیا سبا بطال دا سیز روڑم اس دے سبا دا سیز روڑنو تا دی خپل بچی تا چه دروغ ویلی ری پدی بانے دا عذاب دی پدی بانے دا عذابو نری پدی دا ساو دغ دی حلاکتون و تباہیانی ری دا نور دروغ چکم دی دا خو نور غٹ غٹ دروغ دی پا دی وڑو کی دروغ بانی چی دا دی
جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم د یو بیبی کور ته تلو اغای بیبی دعوت کړو نو اغه ټیم کې د پردی احکامات نا نو نازل نو دغه بیبی خپل ماشوم ته وای راشه چې د لدر کم دی قراشه بچیا چې دا د لدر کم نو اغه ماشوم رانلو دا ته به وای بچیا راشه کنه چې دا د لدر کم سیزنوم نالی چې دا د لدر کم ا ماشوم رانلو دریم ځل باندې ورته بچیا راشه چې دا د لدر کم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائیں اے بی بی تا چھ دی ماشوم تا آواز کو چرا شداد لدر کم نو ستا سر سشتتا ول سور کول غستل سنی ورتو وی چھ زبدل در کم دا زنا نہ وی دا اللہ رسول کجور ادا سے رو وستا وی دا کجور می ذہن کیوا ما وی چھ دا ماشوم راشد کجور ول ور کم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو فرمائیں بالکل ٹھیک دا خبر صحیح دا ہو کچری تا دتا آواز کڑے وی چرا شداد لدر کم او تا دیل د سنور کولو اراده لرلا تا صرف دغه اراده و چې دې ماته صرف راشي لکه مونږ ما شوان ته کنه کنه وې کنه بچې دې پراشه چې دل پیسې درکم او ورکونا راشه بچې چې دل داسیز درکم ورکولنا پیغمبر اسلام فرمایل چې حقیقت کې بت د الله په نسبانه درغجن ثابت شوی وي او درغجن بلی کلی شوی او ترشتیا وایا ته په کور کې بچو سره صبر دروغ وي دورزي روزانہ پہ بنیاد او پدی دروغ بانے دا ہلاکت دے زما محترمو دین علاوہ دری قسم دروغ دی دری قسم دروغ کی یو ادنا دا غید پار دا عذابونا دویم نمبر اوسط او دریم نمبر اعلی دروغ خطرناک دروغ کم یو دروغ یو آغا دروغ دی چھ دا غی نقصان انسان زان پوری تڑلی وی او آغی بل باندے دا غی اثر نو گرزی گی یعنی زان پا بارک دروغ ہوئے داغی اثر صرف پا دو گرزی گی پا بل بانے نو گرزی گی لکا مثال پا طور میں تچاتا ہوئے چی پرون زد غزیتا نوم تلے پرون ما دا سیز ندے خوڑ لے او دا دین دا سینی شوی دروغ ورتا ہوئے داغ دروغ استا زان پوری دی نو دا اغا ادنا دروغ دی دا عذابو نا ٹول دا دی دروغ پا بارک بیان شوی یو اغا دروغ دی چی اغا تو بیان کی او اغی سرت د بل انسان ته تکلیف ورسه بل انسان تا غم متعدی کیگی او بل انسان تا غر رسیگی اغه دروغ بیا د دې دروغ نه خطرناک دی او دا غی سزا بیا د دې دروغ نه ډیر زیات را اکم دروغ دی ته چې د چا په بار کې الزام لګي تهمت لګي بهتان لګي چې د دا کار کړی ری حالانکه اغه دا کار نه کړی د دا کار کړی ری اغه دا کار نه کړی دا جرم کڑے رے اگر دا جرم نہیں کڑے توے چھ دا سیز کھوڑے لے رے اگر دا سیز نہیں کھوڑے لے توے چھ دا سڑے گورا دا غزیت تلے حالان کی اگر نہیں تلے دا انسان دروغ وی خود اچھا پا بارکی وی دبل پا بارکی وی دا دروغ و عذاب او سزا بیا دا دینم زیادہ سختا بیا درین قسم دروغ چھ اگر دا ٹولنا خطرناک دیو اعلا دیو افضل یعنی در طول نہ باندی دروغ خطرناک دروغ دی اعلی دروغ اکم یو دی اغاغ دروغ دی چی انسان د دین پا بارک دروغ ہوئی د شریعت پا بارک دروغ ہوئی د دین او د شریعت پا بارک دروغ ستا وئی لکا یو سیز حرام دی او توی نمرا دا حلال دی دا پا دین بانی دروغ دی یو سیز حلال دی او توی نمرا دا حرام دی دا پا دین بانی دروغ دی یو سیز چی کم دی اغا پا دین کی نشتا او توینا دا پا دین کی راغلی ری دا دا اسلام مسالا دا پا دین کی دروغ دی یو خبر دا اغا چرت دا بزرگانو خبر دا او توی دا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی نو دا پا دین کی دروغ دی یو خبر دا مشہور پا بزرگانو کی را او توی دا دا اللہ پا کلام کی او پا قرآن کریم کی دا خبر دا نو دا تا پا دین بانے دروغ ہوئے پا اللہ دے دروغ ہوئے پا جناب رسول اللہ دے دروغ ہوئے پا قرآن کریم دے دروغ ہوئے پا دین اسلامیہ او شریعت متحربانے دے دروغ ہوئے نو زمان محترم دغا دروغ دا بیا دا طول دروغ ہونا خطرناک دی اللہ قرآن کے فرمائی ومن ازلم ممن افترا علی اللہ کذبا کم یو کس غج ظالم دے دا اغا کسنا چھ کم یو کس پا اللہ پاکمانے دروغ تڑی پا جناب رسول اللہ دروغ تڑی او پا قرآن او پا حدیث بانے دروغ تڑی پا دین اسلام بانے دروغ تڑی دا دن غد ظالم بل سوک نشتا دا زما فتوہ نرا دا علماء فتوہ نرا
دا دا اللہ فتورا او درج دا پا قرآن کریم کی تم کتیشی بلیم کتیشی او کپا کور کی در سر قرآن وی پاگی کی ہو گورا کجمات کی قرآن کی گوری اغین تپوسو کا وغی کی ہو گورا کچر تا حفظ قرآن در سر وی حفظ قرآن نتپوسو کچی دا قرآن کی سو زیکی را گلے یو زیکی ندی را قرآن کی دا یو زیکی را گلی ری حرمت علیکم امہاتکم پتاسو باندستاسو موریانی حرامی ری دا کل قرآن کی یو زلدہ جی او ومن ازلمو ممن افترا علی اللہ کذبا چی پا اللہ پاک بانے سوک دروغ وی ددن غد ظالم بل سوک نشتا زمان محترمو دا قرآن کی زیب پزیب باندے پرات دی منگا اتاسو کم طرف تروانی منگا اتاسو پا دین کی دروغ نویو منگا اتاسو پا قرآن کی دروغ نویو مونگا اتاسو پا اسلام کی دروغ نو ویو چی تنن یو رسم و رواجم رو چت کے او تا تسو کوئی چی علک دا مکہ و دا گنارا توی نمرا دا خوز مونگ دا دینی سر پا دے کے سواب نے نو دا تا پا اللہ پا دین بانے دروغ انوی زمان محترم دغ دروغ بیا خطرناک دروغ زکری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کفا بالمرء کذبا ایو حدث بکل ما سمعا اے دا نوبت کل رازی دا نوبت کل رازی آغا وقت کے رازی چھے تو کس کس نگو رے زے نگو رے ذریعہ ذریعہ نگو رے سورسز نگو رے اور آغا تحقیق نکے خوچے صدی ووری دل آغا دی اوی صدی ووری دل کاغا دی پا ٹیوی اوری دلے وی کاغا دی پا موبائل اوری دلے وی کاغا دی پا ویڈیو یا آڈیو اوری دلے وی کاغا دی پا دکان کے دیو مرگرین اوری دلے وی کاغا دی چرت بزنس کے او کاروبارین اوری دلے وی او کاغا دی پا لار کی او لار روان کس اغن اوری دلے وی او راہگیر ندی اوری دلے وی بس تم اغا خلق تا بیانے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی د سڑی د دروغ جن کے دو د پارا د کافی دا چی دی سڑی تا دروغ ویل بس پدی باندیم بیلے شی چی دا دروغ جن دے چی دکم خبر اوری دلے را آگے بل تا بیان کڑی را اوری دلے دا تحقیقی ندے کڑے اوری دلو والا خبر بل تا کڑی را دا سڑے غد دروغ جن دد دروغ جن کے دو دا پارا یو دا تا پا کافی دا چی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پی بیان کڑی دا دروغ جن دے کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمعا چی سی اوری دلی ری اغبل توی بس ددی سڑی دا پارا دا دروغ جن کے دو دا پارا یوازی دا غزری کافی دا زمان مخرم انن منگا گورو نا سمر سیزو نا دا سیری چی اغی پا بارا کی موتا تا تحقیق نشتا خو اوری دلی خبر دا تب ورتوی انا کدا سیز دین کشتا دے بوئی آو انا کتا سی منگا اوری دلی ری منگا اوری دلی ری زمان نیا بکول زمان مور بکول زمان پلار بکول زمان نیک بکول زمان ترو ماما بکول زمان ابا و اجداد بکول زمان بکول کی وقت سر دا سلسلہ جاری دے بزیم کو زمان محترم دا دروغ دی او پچا دروغ دی پا دین اسلام دغا دروغ دا دی نور دروغ نا دیر اعلا او خطرناک دروغ دی نورشتی او اید دی وبال او دا دی عذاب اغبم اعلا او خطرناک وی وبال میں خطرناک وی گناہ میں خطرناک وی سزا میں خطرناک وی جرم میں خطرناک دی زما محترم دی معاشرہ کی نن موتا پا دی سنس کی مبتلا زب یا یو بلا خبر رتو کم دا مزی خبر دادا دا مزی خبر دادا چھے افسوس زما استا پا دی جون باندی افسوس زما استا پا دی کردار باندی چھے نن موتا دا زان دا پار دروغ نویو دا بل دا پار دروغ ہوئی دا زان دا پار دروغ نویو دا بل دا پار دروغ ہوئی او انسان بی وقفا تا دمرا تا حماقت طرف تروانی سو ضرورت تے چھے تا دی پلار دا پار دروغ ہوئی درور دا پار دروغ وے دا بی بی دا پار دروغ وے دا بچو دا پار دروغ وے تب اخپل قبر کے سملی کہ چلو دروغ خوزان لو علم گنارا حکم مثال پا طور بانے چلو تا زان دا پار دروغ وے نو زان دا پار دی ہوئی کر دا بل دا پار دروغ تا تفاید سرا بی بی دا پار دروغ منگا ویو اولاد دا پار دروغ منگا ویو والدین دا پار دروغ منگا ویو دا یار دوست دا پار دروغ منگا ویو د دشمن د پار دروغ مونږ وایو د دشمن د پار مونږ دروغ وایو هغه یو کار کې نه مبتلا او مونږ دروغ په ورچسپان پوچی نه د دا کار کړی ری که جرګه کې چرته کې نه استو زما یو کس سره نه لګی نو زه په جرګه کې مداري منه او دې په غلط ری اے د بل د پار دروغ وایو د بل د پار دروغ وایو زما او ستا شته په دې معاشره کې او افسوس
نن خو نن خو یو کار کون وړو کې را پاسي هغه د خپل لیډر د پارم درو وای کنه وای نو وای مونږ کار کون چې دلې سم دی ور کړی او نو ول سو ور کولې شي دا کار کونم د دې لیډر د پار درو وای دا نو کرم د افسر د پار درو وای دا غلامم د خپل مالک او قاد د پار درو وای دا شاګردم د خپل استاد د پار درو وای زما محترم دا خو ډیره خطرناک خبره ده چې ځان د پاره نو بل د پاره دروغ وي وګورئ تاسو څومره سوشل میډیا را دي ته وګورئ کنه دا څومره دروغ راخلی او هغه دروغ ما تام بیا مخکې شیر کو او بل خبره تاسو ته په ذهن کې راولم نن سبا چې دروغ عام دي نو داغي بنیادی وجه دام ده دا. داغي بنیادی وجه دام ده دا. چې مونږ هم زما زما کور زما بچے زما عادتنا دا ټول په دروغ باندې مبنی دي مونږ د دروغ نه ولې نشو بچ کېدې د دې په وجه باندې مونږ نشو بچ کېدې چې زمونږ ټول ارد گرد معاشره کې گرد و پیش حالات ارد گرد مسائل سورسز او آلات دا ټول د دروغ دي ز دروغ ویم زما بچیم دروغ وای زما کور کې زما پلارم دروغ وای زما رورم دروغ وای زما خزم دروغ وای لازمی خبره ده زما بچیم هم دروغ وای ما چې په کور کې کم سکرین د ټی وی لګولې لري هغه کوم دروغ دی ډراما چې زه ګورم هغه هم دروغ دی فلم چې زه ګورم هغه هم دروغ دی خبرونه زه ګورم هغه کوم ډیره دروغ اخبارات په مخ کې خلکو قتل اوس اخبارات هم ټول په دروغ باندې مبني دي که سوشل میډیا کولاوم هغه هم دروغ دی موبائل پجیب کی خیر قرآن موتا پال مارے کے سنبھال کرے او چی سمر دغدی خطرناک سیزون دی اغا موتا مخی ترا وستی دی بچو تم مخا مکڑی قرآن ام تے پٹ کڑے دی قرآن موتا پٹ ساتنے دی او دا چی کم دی خطرناک سیزون اغا موتا خپل بچو تم مخا مخ کر کڑی دی زما محترمو دا جرم دی زما استا دا دی پا وجبانی مونگو تاسو پا دروغ کی مبتلائی دا دی پا وجبانی مونگو تاسو دا دروغ نزان نشو بچ کولے نو زما محترمو دا دی خیال ساتل پکار دیر خطرناک سیز دی صرف اور صرف دری موقع دا سری چپاگی کی دروغ ویل جائز دی جائز دی بہتر نہیں دی جائز دی جائز مطلب دا چی تپی گنانگاری گی نا آغا دری زیون کمی ہو دی چپاگی کی انسان گنانگاری گی نا پا دروغ رنبانے خز اخپل خاون تا دروغ ہوئی خاون اخپل خزی تا دروغ ہوئی نا پا دی بانی دی نا گنانگاری خو آغم صرف اور صرف د دی ذاتی لین دین چی کم یو وی د خزی او د خاون چی کم خپل تعلق دے ریلیشن شپ چی د دی دوان خپل پا مابین کی کم یوری پدی کی دروغ ہوئی خز استان دا خواخا خطا و دے والا زما خواخے زما پا دی زلک استان بغیر بل سوک نیشتا دروغ دی ہوئی دا جائز دی خزی تنی خواخا خزا تاتوی نا خاون دا زما خواخے دا دا محبت دی دا پارا دا دروغ جائز دی باقی نور دا نا چې خزه دې د خاون نغلاو کی او خزه دې وای چې نه مان دې اغستې دا پیسې دا به دروغ ګوره خزه د پاره جایز نه دي خاون د خزه نه کاله پټ کړي رې سبل سیز لاس تراغلې رې او خاون بیا خزه ته وای چې نه مان دې اغستې دا دروغ ګوره جایز نه دي صرف ذاتی چې کم ستاو داږي خپل میس کې تعلق دی اغه کې ته دروغ ویلې شي زوا محترم دا ویو دویم اجازت د دروغ په هغه ځای کې نه چې کم ځای کې ته د دوو کسانو صلح حراولې د دوو خاندانونو صلح حراولې هغه کې ته د دروغ نه کار والی نو دا جایز دی مثلا ته یو له فریق له لاړ شي او هغه ته چې ابل فریق عمر تا پس ډیر زیات خپه دی او هغه استاد دومره ښه خبرې کوي او استاد سي زله کې داغه د پاره نفرت دی او بیا د دته دا دروغ وي حالان کې هغه ورپسې کنزل کړي بدردی ورپسې ویلي او ته د تسوې د دروغ چې نه هغه استاد دومره تعریف کوو او بیا بل طرف تلاش شي هغه دویم فریق ثانی ته ته چې انکا اړومنی فریق له موږ تری واخو دومره زیات خپره تا پسې او ته ګور دا هغه پس د پار پسل کې بغو ساده دغه درو مصلحت د پار دا جایز دي د دې اجازه شته او دریم نمبر دشمن تا کافر
کافر تا پا جنگ پا دوران کی دروب ویل جائز دی کافر تا دا جنگ پا دوران کی دا خبر لگا خب واضح ہو رہی چھے کافر تا دا جنگ پا دوران کی دروب ویل جائز دی دا جنگ نا علاوہ جائز نہیں کافر تا دا جنگ پا دوران کی یعنی جنگ شروع دے او دا بٹیم کے کافر تا لرالو علی کستا غم مرگر ایسا شو استا نی دلے رے تور تا دروب ہوئے چھے نیشتا ما ندی ری دلے علی کتا سر اصلہ حشتا نا ما سر نیشتا حالان کشتا دا سر دا دروب دا جنگ پا دوران کی کافر تا ہوئے دا جائز دے تا تاوی علی کتا ما غی سر ملگرے تو تے نا زخوا غی سر ملگرے نیم دا دروب جائز دے جنگ پا دوران جنگ ختم شو دا کافر دکان دے او دا کافر دا دکان نہ تے او سیز را پٹ کے او تو تے مانری اگستی تو ہو خاو خلق در تو یا لکتا ہو تا دروغ ہوئے نا مانا دا کافر دے نو کافر تا ہو دروغ ہوئے لے شی نا دا جنگ نا علاوہ پا بلا موقع بانے کافر دم دروغ نشی وید دا دمرا خطرناک جرم دے زمان پا شریعت متحرک چھ دا دی اجازت صرف دا جنگ پا دوران کے نو دا غدری موقعی ری چھ پا دا غدری موقعو کی تا دا دروغ و نکار غستے شی او دروغ ویلے شی دا دین علاوہ نور سی زنے چھ سمرم دیا غد دروغ خطرناک دی زما مخترمو دروغ یوازی پا ویلو کی ندی دروغ یوازی پا ویلو کی ندی چھ خبرو کی مونگ دروغ ویلو نا پلیکلو کیم دی پلیکلو کیم دروغ دی دا یو کس نمبر پنز جوڑی گی تاولا سلور ورکی دروغ دی ہوئی که پنزی جوڑی گی تاولا شپگ ورکی دروغ دی ہوئی دا یو کس فٹ دا دا گا چھ کم دے ہائٹ آگا کم جوڑی گی تاولا زیادوری گی لے باٹھے کے تنا سے دا گا ٹیسٹ پازیٹیو رے تاولا تا نیگیٹیو لی کی نیگیٹیو رے تاولا تا پازیٹیو لی کی دا تول دروغ پا نکلو کی دروغ را لگ میسیج نے چاہتا دروغ ہو لکلو دا دروغ دی پا نکلو کی دروغ تاریخ پیدائش دی پا فام کی غلطوری کلو دروغ نم دی خپل غلطوری کلو دروغ او افسوس نن پا معاشرہ کی اغا کسان چی اغای زان دا پارا اولاد نیولی دی او خپل اولادی نیری دا اغای شناختی کار فارم بی دا اغای نادرہ کی برد سرٹیفیکیٹ چی جوڑائی نو خپل نم مرسلوری کی دا اغا دا پلار نم حقیقی پلار نم منی لکی دا دروغ تولی کل کم پوری دالی کلی شویری اغا پوری تا تا گونا را نکا نامہ کی دروغ دیولی کل اغا دروغ دی دا چی کم پوری کلی شویری اغا پوری تو گنا انگاری دا ویلو دا گنا نا دا لکلو گنا خطرنا کر ولی ویل خدا رے لارلو ختم شول او لکل دا ثبوت تے پروت تی دا چی سبا بستا بچے گوری بلا ورز بستان وسے گوری بلا ورز ببیستا دا غا چی کم ناغی پسن وسے رازی اغا بگوری دا ٹول دروغو کی را زما محترمو او بیا خاص کر پا کاروبار کی معاملات و طرف ترازم ذکر چی زما تا نن پا دے معاشرہ کی ما تا دیر مخامخ کسان چی ناس دی اغا بزنسمن دی اغا دکاندار دی اغا دغا چی دے فروخ کنندر دی دغا کس دا پارویم چاچے پا کاروبار کی دروغ اوے زما محترمو پا دروغ ویلو سرا رزق کمی او ماو تا نن رزق پسی مندی وو کنو ماو تا چی سکو دا دا رزق دا پارا کو کنکو نو رزق ستا کمی گی پا سبانے پا دروغو سرا او پا رشتیو سرا دی رزق زیادی گی او پا گناہ دا غا دروغو گناہ سرا یا بلا و بالم دے ستا دا چہری رونق ختمی گی پا دے مخت کم خوبصورتی دا کم نور دے کم رونق دے دا با ختمی گی تب خلقو تا دیر بی نور اخکاری او دیر بی رونق با انسان تخکاری چی تا دروغ ہوئے نن سبا زمان و جوان طبقا سمرا نوجوان دی الک او خاص کر بے جینکے اغی پا دی حسن باندے سرور کئی حسن رازی پا سباندے پا رشتیا ویلو سرا او خوبصورتی پیدا کی گی پس دروغ پری خودو سرا حدویم خبرا چس چاپا کاروبار کی دروغ ہوئے نو کاروبار دے حلال کاروبار دے ٹک کاروبار دے خوچی دروغ دی دی پکی ہوئے نو پا دی کاروبار کی ردو نقصانو کا مال دیم حرام کو دا پا دروغو دے چکم اگٹلو دویم آئندہ لپارا دیم پا دی خپل دکان کی برکت ختم پا دی خپل روزگار کی دی برکت ختم برکت ختمی گی پا دروغو سرا نو توز دروغ نویونن پا دکان کی دروغ تس دوے گورا تابا مجبورا کئی گاکم دروغو تا تا دروغ موایا ماو تابا گاک پا دی مجبورا کئی حق حلال رن سلو پہ اگٹا او بس دا سیز را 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 کر تو ورتے والے تبا
دا نه وی چې بالکل ټیک ده حق حلال دنه 200 غټم دا دروغ وی زکه دروغ وی چې فکس 200 روپۍ ته نشي غټلې خامخا به 1 روپۍ کم یا زیات به خرچه به پیراغلی تا تا کنفرم نه معلومه اگزیکټ نه معلومه چې پدې سي څومره خرچه راغلی را ته دا ویلې شي چې دې کې زما 200 روپۍ دي د بجلی خرچه چې ته وباسي د نوکر خرچه چې ته وباسي دا خوراک خرچه ته وباسي دا ارس چې ته وباسي نو دې کې به تا ته فکس پته نه دي چې 200 روپۍ دي وینا څه ضرورت ته ده دې د دې 200 او د 100 او د 500 په ځای باندې تاسو مناسب لفظ استعمال وکړه چې مناسب ګټه ده نه کو 200 300 خبرې نشته مناسب ګټه ده نه کوم بس مناسب چې دی وي ستاره پاره ده حلال ولې دروغ وي ما خپل دغه بدرته وای خریدار او کسٹمر او ګاټ بدرته وای ګاټ بدرته دا وای چې انکا دا سیز دې کې فائدې سمره دي نو ته ورته سوې او دې کې خدا فائدې دي او دا داسې دي او دا داسې دي نو هغه کې ته داسې فائدې دا غي بیان کی چې هغه فائدہ پاغي کې دي تا خپل رزق حلال رزق دې حرام کو او دې کاروبار کې برکت ختم نه کوم غو تاسو داسې کم یو تا تا پروڈکٹ راغلی ری اغا پروڈکٹ بانی چی کم یو فائدی اغای دی کلی ری کپنے دا طرفا اغا ہو با ہو تا اغا ور تو وای چی پاغی کی زیاد والی تا دزان دا طرفا ہو نکی مبالغا پا کیو نکی الفاظو لو تار چڑا ہو نکی چی دی کی خود دم را فائدی دی چی بستا با خوڑی لینی چی داغی پا وجہ بانی بستا دا بیماری ختم شی سوالا میڈیسن والا بدا سی نور خلق بای تا بلا خوڑی لینی چی رنگ بدی سر شوی تا به دا وریجې لا دغه ته کوکر ته نه اچولي چې دا به پخ شوي په یو لمبه به پخي څه ضرورت دی د دې وینا مطلب سره ته او دغه فائدو کې یو فائده کم وه تا ځان لپاره رزق حرام کو زما محترم حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل رزق خرابیږي کمیږي برکت پکې ختمیږي په دروغ ویلو سره زما محترم د دې نظر ساتو دروغ نظر ساتي خاص کر کاروبار کې کسٹمر دا تا ته چې ارسوي لګیا وي فل دی خود لراشي هغه ته دا سې کلیر خبره مکا او بل چا ته ریک مخایا تا ته سو کوئی دا پسو راغلی دې کې ستا سکار دی چې پار سو راغلی زی په دې خرصوم وای خوخه دی والا نه خوخه میخ کم سیس کې عیب وی تیر جمعه مونږ ویلو امانت کې خیانت دی چې کم سیس کې عیب وی تا ته معلوم وی او تا ګاټ نه پټ کو او بیان دی ورتن کو دا رزق دی ځان د پاره حرام کو دغه ګټ دی ځان د پاره حرام کا دا دی غت دروغ او وی په دروغ کې راغلی کاروبار کې برکت هم ختم شو زما محترمو نن سبا زموږ استاد معاشره کې داسې ډیر زیات عام دی لہذا د دې نزان بچ کول پکار دی زه کوشش کوم چې زه هغه مسائل او هغه موضوع رونی سبا چې کوم معاشره کې ضرورت ډیر زیات وي علم خو ډیر لوی دریاب دی مونږ چې په یو ټاپک ولګون واغی کې ګنټي تیری شي اکثر زموږ ټیم رستوي خو مونږ کوشش کوو چې یاره دې معاشره ته افراد او تداسي علم ورو ورورسی چې کم د وخت ضرورت ته اواد دې په کار راځي خو زه بیا یو تقاضا او مطالبه تاسو نو کما چې کم یو خبره تاسو اورئ کوشش کوئ د خپل وس مطابق ا اغه د پاره چې هغه پسان باندې پلی کوئ دویمه خبره الله نه هر ټیم دا سوال کوي خدای په دې راته د عمل کولو توفیق را نصیب کی دا راته آسان کی آسان نو چې الله یې درته آسان کی به ډیر آسان دی او قسم دې ته بیا وګوره چې ستا په دې کاروبار کې الله څومره برکت اچي نن ګوره کم سیس چې د مسلمانو هغه مسلمان پرې خاوډو کم سیس چې د کافرو هغه مسلمان راوغستو کم سیس چې د مسلمانو هغه کافر راغستې مسلمان نن دروغ وای دا د کافرو طریقه وا خو کافر دروغ نه وای په معاملاتو کې نن تا تخپل پاکستانی پروډکټ او پاکستانی سیس کمزور ښکاری جاپانی او غیر ملکی سیسونه تا ته مضبوط ښکاری ونی ستا په خپل مسلمان رور باندې اعتماد د دې وجنه ختم شوی ری چې مسلمان رور دې دروغ وای ستانن په کافر باندې دومره مضبوط اعتماد جوړ دی چې هغه کم سیس جوړه یا دروغ نه وای ټیک جوړه هغه کی چې سوی هغه بیانې نو زما محترم مستا اعتماد زکه هغه باندې ری چې هغه ستا عادت غستې ری او تا باندې زکه اعتماد نشتا کافر اندر باندې اعتماد نه کوي مسلمان اندر باندې اعتماد نه کوي زکه چې تا خپل سیس پرې خې دی د کافر دی غستې ری هغه سدي رښتیا وایل دا ستا خپل سیس دروغ ویل دا د کافرانو کار دی نن الټر معامله دغه سیز واپس راوستل دي ته ګوره چې معاشره کې څومره ترقی راځي الله دې موږ ټولو ته د صحیح علم او پدې باندې عمل کولو توفیق را نصیب
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين.